اوس د خدمت او د یووالي وخت دی، اوس د وطن د جوړونې وخت دی، اوس په دې خاوره د جنګونو پر ځای د آبادۍ او السلام علیکم ورحمت الله. قدر لیدونکو، دا کوم ځای کې چې موږ ولاړ یو دغه ښایسته مسجد چې تاسې ګورئ، دغه مسجد چې دا خوست ولایت د تڼۍ ولسوالۍ د درګي په بازور کې دی. دغه په لومړي سر کې به زه ځانګړې مننه نثار ورور نه وکړم، هغې تر څنګ بدشولي ورور نه وکړم چې هغه موږ سره فی الحال نشته، سمرجونو سره دي، حاجي صاحب نه بې وکړم، او د دغې مدې کې ټولو قدرمنو ځوانانو نه بې وکړم چې د دې مسجد په اړه یې نه ستړی کېدونکي هلې ځلې وکړلې او دغه مسجد یې تر دغه ځایه راورسولو. نثار وروره سلام. وعلیکم السلام. کروان صاحب جوړتیا او سلامتیا د غوړمه هر کله روشئ خیر وغولیږي. او ډېر د خوشحالۍ ځای ده چې نن په داسې یو ځای کې ویلوړ یو چې دا ځای کې مخکې زوړ مسجد و او ډېر په کمزوري حالات کې او دا کې خلک نه زیږېدلو، نو الحمدلله نن ډېر د خوشحالۍ احساس کوم چې داسې ورځې سمخ شوي چې داسې کې یو ډېر ښایسته مسجد جوړ شوی دی. قربان مشم کروان صاحب محترم. دا خو د توسې رقم ته د خلوص مخلص ملګري په همکارۍ همدا شونته دغې ملګري په همکارۍ کوم ملګري چې موږ په داخل کې دي هغه که شتمن دي که غریبان دي، دلته موږ سره خپلې واسې که لاس روپۍ دي که سل دي که زر دي کوم کې کړی دی. د دې تر څنګ هغې ملګري په همکارۍ کوم ملګري چې موږ په خارج کې ژوند کې لکه په عربي هیوادي کې دي، اروپایي هیوادي کې دي، همدا شونته په امریکایي کې استرالیایي هیوادي پرې کوم د موږ مخلص او مسلمان ورونه چې وي هغې موږ سره کومک وکړه، لکه څه ډول چې تو یې د وري وکړه. په داسې کې پخوا یو داسې خړګای مسجد و چې په هغه کې د عبادت کوونکي دپاره هغه سهولتونه کوم چې ضروري وي موجود نه و، نو موږ ملګري د اقدام وکړو. الحمدلله اوس تر دې ځایه رسېدلي یو چې د مسجد کې موږ داسې ویلوړي یو ډېر کور هم کړی دی. ډېره زیاته مننه، خوشحال اوسئ. حاجي صاحب محترم، د دې مسجد په جوړولو سره څومره ستونزې حل شوي دي؟ الحمدلله بسم الله الرحمن الرحیم. د دې په مسجد په جوړولو سره دومره ستونزې حل شوي دي چې اول په دا ځای کې دا ټنکۍ موږ نه لرله، دا اوبه موږ نه لرلی. مثال چې بارون به شو په دغه غزې کې به خال نه سره زیږېدل، جومات وړي که وایي الحمدلله داخل کا زیږي، په برنډه کا زیږي. د همدغه حاجي صاحب محترم ډېره زیاته مننه، خوشحال اوسئ، الله دې تاسو ته اجرونه ډېر کړي. نثار وروره بل کوم داسې چې ته ضرورت دی په دغه ځای کې چې تو ته معلومیږي چې هغې ډېر عاجل ضرورت وي؟ کروان صاحب محترم، لکه مو پخوا هم دا خبرې کړې وي چې دغه مسجد دی د دغې مسجد دی ډېر اکرام پوچاروي. لکه مثلا موږ مسجد چې دی چاردیواري نه لري چې دا ډېر مهم ضرورت دی د دې په خاطر چې دلته ځناور شی داخل نشي. دغې تر څنګ موږ شو ته کومې دروازې او کړکۍ چې لیدلی کېږي دا رنګ نه لري. دغې سره په څنګ کې موږ د اوداسې دپاره توسې هغه ویډیو هم وکړه د موږ د اوداسې د اوبې ټنکۍ نه اوداسې دپاره منظم ځایونه موږ نه لري، لیدونکي ویني. نو په چارو چې موږ سره موږ په دغه ځای کې داسې ځایونه ولري چې په هغه کې خلک په اسانۍ سره اودسونه وکړي. د دې تر څنګ دغه مسجد چې دی په نقشه کې لیدل کېږي، موږ نقشه د ملګري سره شریکه کړې ده. په هغه نقشه کې دا ډېر ښکلی رنګ لري. کله چې هغه رنګ ورکړی شي د مسجد ډېره خپله هغه روشنایي ښکلا پیدا کوي. نو مسجد رنګ او مینارۍ دي په څنګ کې سره دغه ستونزې مشکلات موږ لرو. نو په دغې برخه کې موږ د ټولې خیرخو مسلمانو ورنه نه چې چا موږ سره په دغې ځای کې لاس روپۍ کومک کړی هم دی، د دوی د کومک نه یو جهان مننه کړي. د دوی د دغې کومک په اساس دلته ډېرې خلکو ته سهولت ورسېدو، ان تر دې پورې چې ډېرې مسافرې ورونو ته سهولت ورسېده. هغې مسافرې ته چې په دا لیار نه تاګ راتګ کړي. او یوه غوښتنه دا هم ځینې لرو چې دغه کور ویز ډېر شوی دی، تقریبا چې 80% کورونه خلوص دي. د کوم چې موږ یې د وري کړل دغه چارې پوتې دي، دې برخه کې د دوی موږ سره کومک وکړي چې دغه مسجد خلوص شي. نره موږ هغه چا په اصطلاح چې ګټه اخیستنې ته یې وسپارو، هغه په مکمل شي چردوالۍ هر شی برابر شي. اوس لږ نیمګړتیا محسوسېږي چې چردیوالۍ دغه سامان یې نشته. ډېره مننه نثار وروره، خوشحال اوسئ، الله دې ژوندی لره. قدرمن لیدونکو، د دې مسجد په اړه کومې غوښتنې چې وي هغه تاسې واورېدې او عملا وهم لري چې دغه ستونزې دی لري. هر څه چې داسې مقدس ځایو کې خپله برخه واخلو. دا دنیا خو نیمګړې ده، په ډېرو خلکو مو په د خپل لوست ثواب دپاره خورې وړولې. یو ورځ به موت ونې هم داسې څوک خورې ړوي، فقط موږ به او د موږ عمل به وي مخکې له دې چې دغه دنیا پرېږدو، هغه دنیا ته ورسئ چې داسې خیر کورونه وکړو. او د دې شمېره هم د تبلیغ په کریم نه په خپل لوست تاسې کله شئ د دې سره په مستقیم ډول همکاري وکړئ. الله دې تاسو ته اجرونه درکړي. مخکې عید روان دی او په وطن کې غربت دی، هر څه په خپل وطن کې قربانۍ وکړو تر څو دا غوښې هغه خلکو ته ورسېږي چې نن د ماړۍ فرمان دي. دا وطن چې ابوده نن
دا ټولو ته معلومه خبره ده چې دا د مسافرو په مټ د وطن ابود دی د دې په مټ نه دغه مسجدونه جوړیږي او داسې د خیر کورونه کیږي او بیا هم تو څنګه غوښتنه کوو چې په خپل وطن کې په خپل لوس نه قرباني وکړي که بیا تاسو چیرته لوس نه رسیږي او د مونږ لینک شته هم په کامنټ کې شته او هم د ویډیو په سر نشته لا ګوپاندمي هغه کې همکاري کړی شئ په واتساپ نه هم انشاءالله اړیکه نیولی شئ او ډېر خوشحال یم چې دغه مسجد تر دې غزیه راورسېدلو الله دې هغه چاته چې په دا برخه کې همکاري کړې وي او زره کورې کړې وي الله دې اجر نه وي د جنگونو پر ځای د آبادۍ او رغونې وخت دی خاوره د جنگونو پر ځای د آبادۍ